دا دغه سړی نیول غواړي هلکه هغه سړی ونیسه یا هلکه سړی ونیسه سړی دراوله هغه بیا پټوي دا زما شیام پټوي زما شیام پټوي ماشومان پرون مه یې پټ کړي وو او وطن دې ولیدو که نه داسې وطن و کور کې و هغه وطن نه ښایي درته وطن څوک ښایي مملکت ښایي درته او ونو کې دانې هم راختلي دي وطن دې ما یو اکلوله دانې نه دي هغه چې دا به درته وساتي هغه چې هګۍ څومره اچول نیمۍ ستا نیمۍ د دي نه دغه چې نه ورکوم پیسې دې راکړې او چرګه دې بوځي کوم سړی هغه راشد چې وټ کړی و راشد څنګه سړی وټ کړی و داسې یو تور غاټ جیګ اوټ کړی و ځان نه خلک مه توري کوه ته دا خبره سرچپه که که نه زه د کابل نه رئیس باغ ته راغلی وم زه باکل نه ډړکي غاب ته راوسرېدلی یم نواب خانه تعلیم دې کړی دی او څومره دقونه دا څومره یي دقونه یې که مکتب درته ښایي نه مکتب مې نه دی ټولې موټرې څلور خپې لري دا درې لري دا ولې یو خپی چېرته تللی دی مې نالوځولې ده سلامونه ستړي مو شئ وخت مو په خیر د مرکز کابل اړوند د سروبي ولسوالۍ ده او داود پارک دی داود پارک دی که نه نو داود پارک ته راغلي یو ډېر ښایسته موسم دی ډېر ښایسته ځای دی او ډلې ډلې ځوانان راغلي دي ځوانانو په منځ کې یو زمونږ خان او زمونږ د سر تاج نواب خان هم راغلی نواب خان ستړی مو شي خیر اوسې ته څنګه ښې بخیر شکر دی الحمدلله الله احسان دی نو درنو لیدونکو یو خبره بله وکړم صحیح دی درنو ملګرو د نواب خان سره همیش لپاره تاسې یو بل نوم اورېده چې هغه دلاغه و نن نو دلاغه په کور کې پاتې دی د هغه مشرور استاد امان الله راغلی دی امان الله ته ښه راغلاست ستړی مو شي خیر اوسې ما نه ته خو ستړی مه شې ډېره مننه خوشحاله اوسئ چې نواب خان دې راوستی خیر اوسې ولا ارام اوس مالې د چکر ورځې د میله پې وکړو لږ زره د افغانستان منظرې وګوري خوشحاله سي افغانستان دې ولیدو و کوم افغانستان ښایسته دی زموږ افغانستان ولې دا ښایسته نه دی نه هغې کې ونې ډېرې دي ولې دا وګوره دا 2.5 ونې چې په یو ځای درته شي دا یو ځای کې باغوان جوړې کړي دي هغه څنګه یي زموږ یې تیتې تیتې جوړې کړي هغه څومره لرې لري هغه یو دقونه لري لکه دا ځای او لکه تیږه نه دا جیم ښه راځه دا ځای هم ښه دی ګوره ټول مونږ یو ملک ته ورته ټول یو افغانستان دی ښه هو نو دیوالونه یې پکې کړي نه دیوالونه پکې کړي دي ولایت په ولایت یې ایښلی دی هو دا چا ویشلی ورکه جواب دا خو د جغرافیې ویش دی دا چې داسې ونه کې خو نه کېږي خو دا کیسې پرېږده څنګه و اختر څنګه و ملګري څنګه و کالي دې کړي و نه دي وکړي تور کالي مې وکړی دا خو ټول عمر هم دا تور کالي په غاړه دي دا مې نه مې وکړی خبر ته غوږ شه دا ډېر ملګري دا کیسه کوي که نه وایي چې نواب خان ټول عمر همغه یو جوړه ده وایي اغوندي راغوندي او دا ملګري په دې به قانع کړو چې درنو ملګرو دا یو جوړه نه ده د دې لسګونه جوړې دي همدغه یو رنګ کې کوي تور رنګ یې خوښ دی ما همدغه یوه جوړه کړې دوه مې نه دي کړي وایي د مخکې چې دې کړي هغه څه شي خو همدغه مې وکړه نه و نوي دي ورته و نوي دي که نه په څو دې وکړه نوي دي 80 روپۍ 80 روپۍ دي چې 80 روپۍ په دې کې خویېږم ډېر ولې خویېږي خوی دي راځه ما ورته یې مرچه کوو بیخي کاږل کړی ده ورته دا وړي دي ولې وړي دي دا صحیح وړي دي پښو کې دې وړي دي دا واله او بیا ماتېږي نه ماتېږي ولې ماتېږي راځه مرچه کوو څنګه یې ماچوو هغه ماته راکړه دا ته وایه نه زه نه بدلوم بیا مې ابا جنګ راځه کورته بدلو دا هغه راکړه دا ته راکړه دا د ما نه ده دا مې ورونه راپټ کړی نو بیا هغه خو هسې نه م درنه اخلي دا نه نشي اخیستی نه بیا وایه د ما دې څه کړه ښه دا ماته راکړه او که نه دا واخله دا مې در بخښلی ده دا مې پیدا کړه بله ورځ کله بله ورځ مې پیدا کړه جومات کې چا مونځ کړی و چې پاتې سوی ښه راشه یو خبره راته وکړه تا روژې ونیولې که نه رښتیا به اوس پسې هم څوک نشته ومې نیولې ټولې مې ونیولې څنګه دې ونیول داسې یو ناڅاپه مې ونیولې روژې دې یو ناڅاپه ونیولې دا دغه سړی نیول غواړي هلکه هغه سړی ونیسه یا هلکه سړی ونیسه سړی دراوله هغه بیا پټوي دا زما شیام پټوي
د ماشوم پټي ماشومان پرون مه هم وهه. پټ کړي وو پرون هم پټ کړي وو زما پټاقې پټه اے کړې نوابه ها ماشومان مه وهه په لانجه ماړې څنګه په ما زما کور هم نه دی دلته بیا چې زه دې ترې خلاص کړم خلکو موږ ته هغه کېږي خو زه په ټوپک سي ویشتلم ټوپک زه په نه و، هغه ټوپک نقلي دی. ویشتلم هغه نقلي دی زه په ټوپک ویشتلم پلاستیکی و پلاستیکی پلاستیک نه ور سره تومانچه و ور سره تومانچه نه وه تومانچه دا و وګوره دا درسره نه دی تومانچه و شپېته مرمۍ پکې ما ما ولي. شم نه و نوابه ته راځه ما ته ماسې رخشن کې ښه روژې دې ونیولې که نه و څو دانې دې ونیول او شپېته دانې شپېته دانې هو. څنګه دې ونیول داسې یو ناڅاپه مې ونیوې ټول دې یو ناڅاپه ونیول نه یوه ورځ مې یوه ونیوه بله ورځ مې بله ونیوله او پرون مې بله ونیوله پرون دې ونیوله خو مخه د ورځې پرون یې هو. او چرګوړي دې روژه نیولې وه که نه وه نه وینې دغه دا وایي ستا دی ستا دی دا جما نه ده ما بازار ګرځه وخت لامه ده کنه ها دا جما نه ده دا دا زه ستا ده. نه بیا مې پلار وهي وایي ته زه تومانچې اخلې وامه دې ګوره نه دا جما د زه نه اخلم ده واله نوابه دا زه نه اخلم دا پردی ده واله نه یادي وراره ټول دې ودان ښه چرګوړي دې روژه نیولې وه که نه وه ما مشري نیولې او کشري نه وای نیولې نیسی چرګوړي چرګوړي روژه څه کوي نه ویل سي انسانانو خو نیسی ها ها دې بل کار کړی و دې دې کار کړی و زه خبر شوی وم و چې ما روژه نیولې ده چرګوړي نه دي ټولې په یو قفس کې اچولي وو او بیا یې ورنه تګ چاپېر هغه ته وکړی و چې ته دې خوا د خوله وانهچوي چې یې ونسکي چې یې ونه خوري په هغوی هم روژه نیولې وه. جنګونه کړه نه دا خپل چې خپل روژه منځو نیولې کې جنګونه کړه یو به یو بوره پټاوله بل به بل بوره پټاوله هو نو چرګوړي پوره د کمه کې ونه واب خانه تم داسې خبرې کوې چې د من خاندانی کې ده مخلص یې خدا نه کوي دانه کوي په چا دانې راختلې نه دي چرګوړو دانه ته کوم خوراک اوس څو چرګوړو هګۍ اچولي دي څلور او څو دانې جمع شوي دي اوس څنګه جمع شوي دي څو دانې چرګوړي جمع شوي دي اوس خو مغه څلور دانې دي که خو زما څو برخه ده پکې اوس د چی شي غوښه دی ده زما برخه پکې څومره ده وای ته حصہ پکې سونه ده ما حصہ پکې سونه ده چیش دا کې ته ویلو چې زه دراوړم هګۍ. او یو دانه هګۍ خو د ته ډېرې زه راوړم څو دانې راوړې یو پیره مې ور وړې وې او نورې بیا هم ور وړم چاته دې ور وړي هغه دوکاندار نوم اوس واخله زه هغه ته مې ور وړې وې سالار صاحب ته او نوم یې یاد دی ولا چې او کباب یې څنګه در باندې ډېر خوړلی خوندور ښه مزه یې وکوله ها؟ په سیره اسکریم هم پې اچولی هغه بل ځای و نه سپین هغه د مزې رستورانټ کې پیزا یې در باندې خوړلې وه ها. او سالار کباب والا چې و هغه کباب در باندې خوړلی وه سپیشل کباب او توشل هم پکې ایښې وې توشلې وي هغه ته وایي زیتونو ته وایي دا هماغه توشل هم پکې خوندور و که نه و ډېر خوندور و ښه و که نه نو دا دل چې لاړو بیا یې اخلو که نه و بیا هم ورځو بیا یې ورځو و بیا هم ورځو ښه زه نو شکر دی چې ته ولې وټ مې ټوخلې نو داسې خو ټوخی نه کوي نواب ما تا ته څو ځلې ویلي ګوره ښه چې کله ټوخی کوې مخ دې اخوا ته اړوه ښه هو دې خواته مې واړاوه که نه ما اوس یې کوم خوا ته واړو دې خواته صحیح دی زه اوس به دا څوک قانع د دې ما یوه ورځ لیکلي مو چې د نواب خان قانع کول د اوسپنو نینې چیچل او نو دا بیخي قانع کېږي نه نو استاد رښتې روژې څنګه ودې روژې نیولې نه نیولې ولا روزي کې چا نیولې؟ تمام راته روزي به خو نیولې لمونځ به هم کو تراویح به هم کولې ها د یو برنامه کې ما ته دا بله خبره کړې وه بیا څه ویلو د څه شي چې تا ویل چې غرمه کې ما اوبه وڅکلې سره و دوه دانې مې وخوړلې او تا ما ته ونه ویلې کنه ما ته ونه ویلې تا نه مې پټې خوړلې وې نو پټې والي خدای پاک دې په قاریږي بیا دې ور کې خو نورې نه خورم که نورې نه خورې نه توبه واده به کې واده چا سره وکړم دا نه وای بس نور دا کار خو نه کومه نور دا کار خو نه کوم بس روژه به نور نه خورې روژه به نورې نه خورې مونځ به کې مونځ به کوې ښه کارونه به کې ښه کارونه مور به او پلار قدر به کې مور پلار قدر به کوې دا خو صحیح دی که نه دا مني را سره او او دا څه دی دا دا مې هغه ده که نه لاکته دا چی ته دی غاړې ته اچولی د اختر ورځ ده که نه دا راځه په ما را خرڅ کړه نه خرڅومه خیر دی نو دا مې قیمته راخیستی ده په څو دی اخیستی دی دا مې پیدا کړ خوړ کې خوړ کې دې پیدا کړو هو. بیا دې پیسې ورکړې دي نه ښه دا اوس په ما باندې خرڅې که نه خرڅې څوک دا نه هغه مې د ماما زوی ده نه خرڅومه در باندې پټې را باندې خرڅ نه نه خرڅومه پټې هغه نه اوري نه خرڅومه هغه وګوره مخ ته ورته زور نه خرڅومه وینې هغسې ده غریب نه خرڅوم نه ته ولې دې ورسره ها هغه دی جاولې در کوم راته رایې که
نه نه ورای کرای صحیح دی نه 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 راکوا یو بچا سره لاړ سي هغه سره زما اینې آه. اتا محمد سره زما بالکل موټر نه ده ها د ما موټر بره وغواړم تا خو چې هغه رنګ کړی مې دی که نه اوس خو وچ شوی نه دی اوس وچ سوی ده نو څنګه وچ شوی دی او یو ناڅاپه وچ سو اور مې ورته بل کړی یو و ناڅاپه وچ پټرول یې ورته تیل خوري که نه خوري هغه نه تیل نه خوري هغه چی خوري لږ لږ ډوډۍ ورته اچوم بیا ډوډۍ خوري هو دا څه هو ته ډېره ډوډۍ خوري که چرګان دی که موټر دی موټر موټر ډېره ډوډۍ خوري هو نه رښتیا ووایه څه رقم رښتیا ووایم ته ډېره ډوډۍ خوري که چرګان دی ډېره ډوډۍ خوري که موټر موټر ډېره خوري موټر ولې موټر خو نه خوري که نه دونه ډېره خوري سبی ورته واچوم د شپې ورته واچوم سبی سره راجیک شي ټوله یې خوړلي ټول یې خوړلي هو. تا د چیني پرېښي نه موټر د شنه واښه نه خوري نه نه خوري هغه بله ها خبره ها. شی ته خو اوس بیا په هغه تونلونو کې راغلی هغه سوري چې وغټ و کن دونه خلک راټولو دونه خلک راټولو ها. ما کته ونه کتلې ها. د وکتلې نږدې مړ سوی و ها و کنه ښه یو خبره بله راته وکړه نوابه تا یو ورځ ویلي وو که نه ما کومه ورځ ویلي و صبر که چې رایاد یې کړم کومه ورځ ویلي وو تا یو ورځ ویلي وو چې په دې لاره چې راتلمه سهشنبه وه ما هلته هغه ولیدل دا څه نوم دی وزې مې ولیدلې و وی ډېر وی واده ته تللي وو که څنګه و وزې و هغه وی دا میږي وی ښه و هغه چېرته تللي وو هغه د کاکا د زوی واده ته تللی وی ښه و بیرته را روانې ولې هغه خوا بل دپه و دا دپه نه و دا دپه سړیانو خلکو او عکسونه و هر شیان یې خله ښه هو. ښه نوابه او وطن دې ولیدو که نه داسې وطن و کور کې و هغه وطن ما دا نور دا نه ښیي درته وطن څوک ښیي؟ دا مملکت ښیي درته دا زه خو ځای مملکت ته نه یم تللی دا ځای ته خوند درکوي که نه درکوي دا ځای دا وګوره و ډېر شین ځای ده او ونو کې دانې هم راختلي دي وطن دې ما یو اکلوله کلوله علي نه دي هغه دا چې کوزي دي دې ته چې وایي دانې راختلي دي په ونو باندې ها نو په ونو را دانې راختلي دي نوابه دې موټر سره مارچکې که نه موټر دې سم نه هغه ښې ده په دې سره مارچکه نه وته نه هغه زه اوس چلوی سم دا بیا نه سم چلوی دی غوږونه یې دي چې شی دي غوږونه یې دي او دا چې دی دا دی ترخګونه یې دي نه دي دروازه ده واپا ونه واپا په هغه ته ځي پلته نه ها. مې راځي ها ها. نواب خانه ها. نو ځوانانو تاسو څنګه یاستئ ټول هسې ته راځه نواب خانه دغه ځوانان در سره خبرې کومه دي ځوانان دا دي دا ښه. موبایل یې نیولی کیمرې مخ ته ولاړ دی څنګه یې جوړ یې تعلیم یې کړی که نه دی کړی تراله څو کاله یې تعلیم کړی تراله میک راکړه نواب دلته راشه څو 12 کاله سویم صنفه پورې دولسم سمه پورې هغه ماشومتوب کې چې کوم درس ویل هغه نه حساب هغه مدرسه کې چې بناسې لکه مدرسه خو بیل علمي کنه او مکتب هغه بیل سي چې بیل جلای ها تاسو ورسره موافق یاستئ نو څنګه تختې ولې شرمېږي ولې تاسو کې څوک نه شرمېږي وایم ته نه شرمېږي تاسو ښه ډېره مننه نواب خان دې ولیدو او بالکل خوند دې درکړه نواب خان خبرو ولا خبر هم دوانور دا مور بس هغه ها ډېر د خوشالۍ نواب احساس تاسو وکړ. دې سره وګورئ چا سره واګي دې سره مې ښه دې تا د جاوري شانم راوړي انډیوال مې ده کنه چرګانې مرله دا لیمبو ورته ورکړه دا لیمبو ستا دی خیر اوسې چانه چې ماخلا پوس لیمبو ده پوس نه دی ورکړه بېرته ورته ورکړه واخله وروره یو خام له چرګ راکی چرګه وایي راته اوس راکړه خو هغه لرې ده کنه خو ته راوړل کنه چرګ اوس خو لرې ده کنه ته به ما سره لاړ شې زه به یې درکړم بیا به راځې صحیح ده کنه صحیح ده څو دانې براکی یوه دانه به درکړم کنه یو دانې نو دومره سره لاړ شي یو دانه روپۍ براکه بیا څو روپۍ راکړې نیمکاري باندې راکا نیمکاري باندې څنګه همکاري باندې ګوره نیمکاري باندې زه پوهېږم زه پوهېږم دا به درته وساتي هغه چې هګۍ څومره اچول نیمۍ ستا نیمۍ د دې نه دغسې نه ورکوم پیسې دې راکړې او چرګه دې بوځي 100 روپۍ ورکی 100 روپۍ 800 یو نور او 300 نور 800 نورې او 300 نورې او 1 روپۍ خو ته چې کار به وکړې نه موټر کې پرېږده بله خبره کوو دا موټر به تا درکړي لږ دې خوا ته شه یو چرګه ورته ورکړه نه دا سور ده دا نه غواړم نو کومه چې رنګ غواړې هغه سپین به درکړو درته زه نه تور موټر غواړم هغه دی هغه درکړو درته صحیح دی هغه شین ده تور غواړم
تورې کالیم خوښ دي تور رنګ او تور رنګ یې خوښ دی هو کنه او سړی به دې تور خوښي که نه کم سړی هغه راشد چې وټ کړی و وو. راشد څنګه سړی وټ کړی و داسې یو تور غاټ جیګ اوټ کړی و ځان نه خلک مه توري کوه ځوانانو ډېره مننه کور مودان الله مو سلامت لره خوشحاله اوسئ ځئ نو الله مل شه وراره ځئ نو الله مل شه ښه وایي نواب خان سره راځو نواب خان مینهوالو نو نواب خانه دا ټول ستا مینهوالان وو ښه څه وو میولانان میوالانان وو ای خوښۍ دي ښه ستا خبرې ورباندې ښې لګېږي ته به ورباندې ښه لګېږي زموږ دا برنامې پې ښه لګېږي نو په دې خاطر دوی غواړي چې تا سره پاتې شي نوابه زه ته چې کار وکړه یو موټر به درکړو او یو چرګوړی ما ته راکړه نه در کوم نه در کوم او بوس څنګه دي بوس اوس ګران دي که ارزانه دي بوس ته اوس مونږ نور نه ځو دا خلکو غنم شنه کړي دي بیا چې پکې وګرځو بیا هم ګوډوي ولې دې ګوډوي وایي د مونږ غنمو کې ګرځئ ته مه ګرځه که نه غنمو کې خو نه ګرځم بوس ته هم نه ځم ښه هو کنه ښه نواب خانه او ځو مخکې ها تو چې د جلابات ته ځې که نه هغه ته ځې مونږ د قرهباغ افغانستان ته ځو ښه قرهباغ افغانستان ته دا باغ کوم باغ دی پیژنې و کوم باغ دی خداست داوود پاک داود باغ رئیس باغ داود رئیس باغ یاره نوابه باغ رئیس باغ استاده رئیس یو اوس د یو سروبي باغ صحیح ډېر ښه باغ او د ما خوښېږي باغ صحیح شو نور غلی شه هغه یو اپلیکیشن اوس راوتی که تاسې لیدلی چټ جي پي ټي چې ور واچې که صحیح او که غلطي خو داسې جواب درکوي درته که نه نو دا هم هماغه شی دی چې سی خولې ته راغله به درته وایي چې هر څه ښه و که بد و خو یو جالبه کار چې په نواب خان کې ما لیدلی دی هغه دا دی چې دی هېڅکله غلطېږي نه سپکه خبره دې نه شي اورېدلی داسې خبره دې نه شي اورېدلی چې په ټولنه کې هغه خبره د چا لپاره مضره وي یا د چا په نقصان وي نو ډېرې ښایسته خبرې کوي صادق انسان دی او یو جالبه کار یې بل خبرې کته که ده نواب خانه یو کار بلم دی زه یو خبره د کوم تی هغه ته واړوه سرچپه یې ووایه هغه ورځ چې دې هغه هوټل کې کړي وو کوم هوټل کې مې کړي وو چې مې کړي وو زه اوس دوه خبرې ته کومه تی بیا سرچپه که غږ کې مې کوې نه نه ښکارې ده ته کومه ښه ته دا خبره سرچپه که که نه زه د کابل نه رئیس باغ ته راغلی وم زه باکل نه ډډکي غاب ته راوسرېدلی یم رښتیا وایي همداسې ده ښه نواب خانه ته داسې ووایه چې زما په خوراکونو کې چاوله ډېره خوښه ده د ما په خورازونو کې غټ خوراز خوښي خوراک خوړل درته ښایي کوم خوراک دا خروسې زما په خوراکونو کې تر ټولو روژ ډېر خوښ دی د ما رخوا کې له روټو یا شاو نه جوخه دا څه وایي دا زموږ د پښین هم ډېره سخته ژبه ده دا به یاده کم که نه زه ستا ژبه نه یاده به یې نه ولې نه یادومه خدای سخته ښه نواب خانه تعلیم دې کړی دی او څومره دو خونه دا څومره یي دو خونه یې کنه کتاب درته ښایي نه مکتب مې نه ده ویل ولې تا خو چې ما ویلی دی نه مې ویلی تا ویلې چې نیمه ورځ مې ویلی سهار لاړم ماسپښین بېرته راوته هغه مې 20 دقیقې ویلې بیا معلم وویلم راوتښتېدم او تا هغه ورځ ما ته څه ویلي خبرې تا ما ته ویلي چې بیا معلم راته ویل چې ځه نور ته استاد شوې و کنه څنګه درته ویلي بیا سبا ورغلم ته ولې تښتېدلی وې ما لې زده مې کړه وایه زه ته استاد شوې نور بیا نه ورځې نور و ښه راځه نو چې ځو دغه ځایونه هم در باندې ګورم دا ډلې ډلې ځوانان ګوره ستا د خاطر راځي وګوره ښه دا ټول ستا میولانان دي ښه د ما په ما هم ګران دي په تا ګران دي هو. کوم یو در باندې دې ټولو کې ګران دي دغه ټول له مخې دا ټول په ما ګران دا دي در باندې ګران دي او او دا دام را باندې ګران ده دام را باندې ګران ده دام دغه ټول له مخې پیژنې خو په تا او ولې نه په پیژنم تا به ټول ګران یو کني ته به نه یې ګران ولې نه پوښتنه وکړه دا به ګران دی نه هو نه وای وی ویلې نه وای وی ویلې را نه هغه دی نه بابا. هغه بل هلکو هغه دا دی او تاسې ماته ویلې وای لاس مه ور وړه بیا وایې جنجال راته ګوري خو کنه ته لانجې مه کوه نه کونړ کوم. کې هم تا راته یو کار کتلی کونړ کې قابو یې هلک هغه ته ګزار کړی و سیند ته هم بیا ورته ویلې هغه باغ وش کې یاد شي
میوې کې د چی خوښیږي کباب دا چی وي چا ویلو څه خبر و مزه کوي کباب کنه مې وای کوم کباب خوند کوي د ډوډۍ کباب ډوډۍ دا خو بل چی لګي دی دا چې وای دا وای په انګورو کې دی کباب خو د انګورو کې چې د کباب پی نه نه ای؟ په انګورو کې نه دا نه پیږي چې زو دا چې زدا نه پی ښه نو څنګه دی ماحول د چی شي معقول معقول نه ماحول راځي درته خې وې څنګه دا ډېر آب و ښه هوا ځای څنګه دا ښه خوندور ځای دا موږ خوشحاله سو داسې ښې غټې غټې ونې دي مرغیګانې هم پکې دي هو کنه او مڼې هم نیولي دي. نوابه. ها ټول موټر څلور خپې لري او. دا درې لري دا ولې یو خپې چېرته تللی دی مې نه الوځولې ده دا بل قام له سموایا کنه ما څه نه ویل دا ګوره ډیزاین هم ستا موټر څو خپې لري زما دوه پښې له ما سره څلور پښې پوره شول هو دا نو ولې یو کمه لري مې نه الوځولې نه بدلېږي خبره ته رکشا رشکا دغه رشکا ده کنه ښه بجاج وشه نه. ولې قرباغ کې دي ډېر ته نه دي لیدلې بازار لیدلې مې دی ولې زه پکې سپورت سوی مې ما منګبوس هم پکې وړي دي اصل 1 روپۍ سي منګبوس هم پکې وړي دي ښه ته ووایې نوټیفیکیشن پکوړې چمپن او ایم پی 3 ام پی ام پری ولې تاسو ما پورې خاندې منګه لاړو چېرته ځي منګه کور ته ځو دا چې ډوډۍ مې باندې خوړلې د دې اوس پیسې راکړه بیا به ځي در کومه تا خو په ما کچالو وخوړل ولې چې مې باندې وخوړل تا خو له غوښه در باندې ولې خوړل هغه غوښه دې ونه خوړله نه خولۍ دې څه کړه رښتیا خولۍ موټر کې چې راتلو شمال زه به وتښتول ته پکول درکړم نه دی تا ده نه، زه دی به تا تا له نه پکول راکوه دا نه ویل چانه چې مخلا اوس خو یې نه اخلم یو شبه کېږدم څنګه یم پکول سره څنګه ښکاري ښه اوس ما ته یو دانه خولۍ راکړه که نه واخله کنه دا خولۍ نه دا خو پکول دی خولۍ سره خم یا پکول سره او خم تور رنګ دی ځکه دی په سر هم کې اوس پر دې پکول په سر نه پرېښودو ښه نه ولا تور تو رنگ خدا خود نه دا غنه لولک ها؟ زه نه پوه شوم راځه هېر شي هغه چلمچي والا چېرته دی هغه نسته ده اوس لاړ کور ته یې لاړ دا ولې او ښه نو مخکې ورته ښه نو داسې کار به وکړو نور به ایسته کور ته لاړ شو بیخي ښه ها څنګه دی صحیح خوښه ده. استاد دوار سترګو دا بمبو زمون نور او ماخامیږي ماښامې دی نو نوابه او بس یو چپه راته راکړه دغه ځینې یو نه زه چپه. چا په چاته نه ورکوم د تندي نه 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 ما نه چاته هم ګرانې نه ته. ورکوم ای چاته هم نه ورکوم مینه والا دې خفه کېږي ورکه یوه چاته تا نه غواړي زه نه ورکوم زه نه ورکوم دغه چپ که خو ما چاپه نه نه دغلته نه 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 چاپه زه چاته نه ورکوم کلک و غېږه در کوم مه کوه هغه کوي مې خوږوي مې داسې کلک دې نیسي ښه داسې زور به نه راکړې صحیح دی نه نه در کوم ښه دا در به خدای پامان ته کې ورته خدای پامان درنو د مل خدای په امان درنو ملګرو ته خو جنګ کې سم نه ورته چی وایه ورته وایم داسې ورته وایه ښه هم. ډېره زیاته مننه درنو ملګرو ډېره زیاته مننه درنو ملګرو چې را سره وایو د خپرونه مو وکتله چې را سره وای د خپرونه مې وکتله سرچپه مو وایه صحیح وایه ښه چې د خپرونه مو تر پایه وکتله چې دا خپرونه م تر پایه پورې وکتله ستاسې د کور وداني د چا ته هغه ته وایه زه چا ته ورته د تاسې د کور ودانې ودې ویلې او تر بیا ښې چارې تر بیا ښې چارې د الله په امان د الله په امان داسې وکړه صحیح کار کوه نوابه ځي اوس غاړه راکړه ځه خدای په امان الله دې مل شه خدای استاد په امان. محترم خدای په امان خلره کور مولان منګه نوابه لا. زه مې کور ځان سروي څخه دغه برس واخله کنه وګورئ نوابه بس نو زه تا سره چی وکړم وسریږو چېرته وسریږو روغ ته وسرېږو ښه صحیح ده روغ معنا کور نو درنو ملګرو تر بیا ښې چارې الله په امان